ادې نن زاته لرګینه ولید دا چېس بار چمن ولید پولی والو سارا وو یو نه پولی ورته سلیم په مرچو چې مری دی دالیم نه ورته پولی نه ورته ماته ا دې ته سوا سسو پولی نه ورته سلیم په مرچو چې زما زرو مری مری نه ورته په دا دې دالیم سره ا دې ته سوا زنه غای وای مسو هغه